ولسمشر محمد اشرف غني ولې د سلو ولسوالیو قومندانان بدل کړل او هغوی ته یې څه ویلي. ګرانو لیدونکو السلام علیکم. افغان حکومت په 9 ولایتونو کې د سلو ولسوالیو لپاره 100 نوي امنیه قومندانان وټاکل. د یادو قومندانانو د معرفي کېدو په مراسمو کې وویل شول چې د ولسمشر غني د لارښوونې پر بنسټ له څه باندې 600 بریدمنانو څخه ازموینه واخیستل شوه چې 100 تنه پکې بریالي شول. ولسمشر غني نه وټاکل شو امنیه قومندانانو ته په خطاب کې ویلي چې له عامو خلکو سره به د دوی چلند نرم او دښمن لپاره څوک وي. ولسوالیو ته د دوی په ورتګ سره به هلته داسې انګیزه، مدیریت، تعهد او خوځښت راشي چې د افغانستان په تاریخ کې به بېساری وي. ولسمشر غني ویلي چې نوي امنیه قومندانان د وسلوال پوځ د اعلی سرقومندان ملاتړ له ځان سره لري. دغه راز جمهور رئیس وویل ستاسې هویت به یوازې ملي هویت وي او باید ولس ته مو غېږ پرانیستې وي. په خپل ورتګ سره مو چاپېریال ته مثبت بدلون ورکړی. په هر حال دا لومړی ځل دی چې په دومره لوی شمېر کې کسان د ولسوالیو لپاره د نویو امنیه قومندانانو په صفت ټاکل کیږي. د دغه امنیه قومندانانو د ټاکل کېدو په اړه نظرونه سره ویشلي. ځینې وایي باید په دومره لوی تعداد سره تغیرات نه وای راغلي او ځینې داسې نیوکې هم لري چې دا کسان په واسطو ټاکل شوي. خو ځینې بیا وایي چې رهبري کې تغییر او د دغو لوستو ځوانانو په تلو سره به د ولسوالیو وضعیت بدل شي او د قومندانانو بدلول او د نوو قومندانانو ټاکل ښه پرېکړه ده. په هر حال تاسو دغې موضوع په هکله څه نظر لرئ؟ خپل نظرونه هم راته په کومنټ کې ولیکئ. که زموږ ویډیو مو خوښه شوې وي ضروري لایک کړئ. تر بلې ویډیو مې په لویه بخښونکي خدای سپارم. د الله په امان.